بسم الله الرحمن الرحیم د مسلسات او د درسونو په ادامه وو م درس ترجو په تیر درس کې مو د حادثه زاویو مسلسلاتي نسبتونه ویل چې په دې حادثه زاویو کې درې زاویې درې زاویې داسې زاویې دي چې نسبتونه باید طول او حفظ کړي د طول او بعد پیادوي چاغه زاویه یو 14 درجه دي 14 درجه زاویه یو 25 درجه زاویه او یو 15 4 درجه رادیان حالت معلومات حفظ کی پرادیان بنیدا پای پر شپ شپه پای پر 3 او 5.2 پای پر 0.2 نسبتون به تاسو په یاد وي د جدول مون په کتاب کې ورکوړی دی د 10 درجه ساين ګوري د 10 درجه اول چوکاټ کې ساين راغلی دی بیا کو ساين بیا ټانجنټ بیا کو سیکنت بیا سیکنت بیا کو ټانجنټ د 10 درجه ساين یو پر 2 دی کوساین جذر 3 پر, Tangent, دره پر دره see, daga, Nore, 2 دی ټانجنټ جذر 3 پر 3 دی کوالي سي دغه درې حروف سکي نو د دوی ما کوستیم سال کتا ساين په اود کړی د 10 درجه ساين څو دی ساين د 10 درجه یو پر 2 او اوس نو د کوسیکینټ په اود کول ته ضرورت نهسته کوالي سي د سنيوچ کوسیکینټ د 10 بیا د ساين سره چپا دی یعنی 2 پر 1 2 پر یو یعنی 2 دی او تاسو وګورئ رښتیا هم چې کو سیکنټه دوه دی مثال ک تاسو کو ساين حفظ کړی کو ساين د 90 درجه څو دی دا به ټول پد کړی جذر 3 پر 2 نو د سیکنټ حفظولو ته ضرورت نه لري سیکنټ څو دی دوه پر جذر 3 او که په ناحقه باندې ولیکي دوه جذر 3 پر 3 چدادی وګورې توا جزر درې پر درې پام دې شکل باندې د شپېته درجه یا پای پر درې راديان نسبته نه ساينی جزر درې پر دوه کوساینی یو پر دوه تانجیانټی جزر درې او دا څنګه لاس ترغې دي مې په کتاب کې کار کړي دی په دې باندې ډېره زیات آسانه موجوده متساوي لا زلام مثلث کې مو ټول زل تک سویل دی ارتفاع مې پیدا کړي ټول لاس ترغلي هغه کارول څه ماستل ته صرف نظر کړي مثال پټول باندې تاسو فرض کړئ د شپېته درجه ټانجنټ مو حفظ کړئ ټانجنټ د شپېته درجه 100 دی جذر 3 نو کوټانجنټ ته به ضرورت نه لري چې افزي کوي کوټانجنټ د دې سرچپره یعنی یو پر جذر 3 یا ناققه باندې د دې چې شریز جذر 3 پر 3 او ورشتیم کوټانجنټ جذر 3 پر 3 دی د شپېته شپږ څهار نسبتهونه حفظ کړئ تاسو د سنې د لپاره ساين كوساين ټانجنټ دا درې پیادو کې نور مشکل نه لري راځو د پینځه څلويش درجه نسبتونته پینځه څلويش بیا ساهنم دي ساين او کو ساين سره مساوي دي دواړه جذر دوه پر دوه ټانجنټ یو د دې ماکوس چې شې راځي کو سیکنت دوه پر جذر دوه کیناتق جذر دوه پر دو په صورتو مخرج کې ورځکې 2 جذر 2 جذر 2 2 جذر 2 2 2 سر خلاص کی جذر 2 ان معنی دا دیم ماکوس سوره لای جذر 2 نو سکند جذر 2 د کو سکند 2 سکند دواره جذر 2 دو دی او یو چې ماکوس کې یو نو کوتانجنټم یو دی دا درې زاویې حتمی حفظ کی 18 درجه تر اغله 18 درجه 30 درجه 55 درجه چې شینی سوتونه په یاد ولري ساينی حفظ کی ساين بل کوسائن بل ټاینجنټ د 30 درجه ساين یو پر دوه کوسائن جذر 3 پر دوه ټاینجنټ جذر 3 پر 3 ا درنو ری د 2 3 سره چا پراج د 30 درجه ساين جذر 3 پر دوه کوساین یې یو پر دوه او ټاینجنټ یې جذر 3 د 50 سلويش درجه ساين او کوسائن دوه جذر 2 پر دوه دی او ټاینجنټ یې یودې بل د غو درو زاویو بیا څلور نورې زاویې چې مشتاصې باید نسبتونه حفظ کو او نور نو بیا هیڅ یو زاویې هم نه وزو یعنی په مجموع کې و زاویره دي اغه څلور نورې بیا کوادرانتل دي یعنی 0 درجه 90 درجه یو سوله 30 درجه او 200 بیا درجه دا و زاویې ټول نسبتونه باید مشتاصي حفظ وي 3 دکې 3 نورې د 2 سرچاپا درته راځي راځم یو بل مهم موضوع چې د مکمله زاویو مثلثاتی نسبتونه دي مکمله زاویه چې ډول زاویو ته وایي چې ډول زاویو ته وایي چې مکمله دي هغه دوه زاویو ته مکمله وایي چې جمع یې کو نوی ورکي هر کله چې تاسو دوه زاویې جمع کړي نوی درجه ورتورکې هغه ته وایي مکمله د مکملت تعلیف هم دوم راسانو هغه دوه زاویې چې مجموعه نوی درجه یا د راديان په حساب پای پر دوه راديان رس دلته یو بل موضوع ذکرسوی د ویل دي په هر قائم زاویه مثلث کې دوه حادثه زاویې مکملې ولي په هر قائم زاویه مثلث کې دوه حادثه زاویې مکملې دي ځکه مکملې دي چې په قائم زاویه مثلث کې یو زاویه خو نه وي ده یعنی قائمه ده طات دوو زاویو جمع باید نوی راسي ځکه د مثلث د ټولو زاویو مجموعي وسلاتي اي نو کله چې د ټولو زاویو جمعي وسلاتي اي یو پټناي نوي سول د دوو نورو جمع باید نوی راسي اوس نو الفا الفا زاویه او تیتا زاویه دا چې موږ جمع کوڅوب درک نوی باید راکی ځکه نوی بیا قائمه ده چې جمع ټول یو وسلاتي پورک نو, نو دا نه وی درې جنوال فاو ته تامه مکمل دي وستا سراسي د الفا او د تيتا نسبتونه پیدا کو به وګورو چې د دوی ترمن څاړي کی دي اول د الفا زاوی مسلساتی نسبتونه د زاوی درته ته دا ساين پیدا کوي مقابل بیره جی مجاور ای واټر سی د الفا ساين څور علی بی پر سی مقابل پر واټر کو ساين ای پر سی ټانجنټ پیدا کوي b پر a غرید الفا ټانجنټ مقابل پر مجاور مقابل b مجاور a ادري نورې د دوی ماکوس راځي کوسیکنټ د ساين ماکوس سیپر b سیکند د کوساین ماکوس کوټانجنټ د ټانجنټ ماکوس صحیح ده دا پيدا کړ اوس راځم تهټا زاویې مثلثاتي نسبتونه پیدا کو د تهټا د پارابیا اې مقابلې زولې د ګوري د تیتا مختکمه زولې پرته ده اې نو دا مقابلې زولې د تیتا پیدا کې ساين تیتا ساين تیتا اې پر سي كوساين بي پر سي ټانجنټ اې پر بي او درې نورې د دوی ماکوس کوسیکنټ سي سی پر اې سیکنټ سي سی پر بي او کوټانجنټ بي پر اې شدا خو مو ټول پیدا کړه دا چې مو ټول پیدا کړه اوس نو تاسو د الفا نسبتونه هم لري د تيتا هم لري وو ګوري پکشي کې چې د دوی ترمنز څ څ ډول ايدي کاشتون لري ایا د دوی ترمنز کوم ايدي کا یا کوم رابطهشتون لري وجود لري او کنه تاسې د الفا ساين وګوري د الفا زاویه ساين هم بي پرسي د تيتا د ساين سره مقایسه کئ اي پرسي نو دا خو یو لبل سره ندي برابر کو ساين د الفا د تيتا د کو ساين سره مقایسه کئ نو دا خونی دی برابر او نم کومایډی کلری خو که د سی یو کارو کی کتا س ساين الفا را واخلی ساين الفا د کو ساين تیتا سره مقایسه کیدل ته وسرته ګوري څنګه راغلی ساين الفا بي پر سي کو ساين تیتا بي پر سي یعنی معنا ساين د کو ساين سره مساوي دی کو ساين بیا د ساين سره مساوي دی وی ګوري کو ساين اي پر سي دلته ساين اي پر سي ټانجنټ د کو ټانجنټ سره مساوي دی ټانجنټ بي پر ا دلته کو ټانجنټ بي پر ا دلته بیا کو ټانجنټ ا پر بي دلته بیا ټانجنټ ا پر بي کو سیکند سي پر بي دلته سیکند سي پر بي سیکند سي پر ا دلته بیا کو سیکند سي پر ا نو خبره تک متوږي سي ويست نتیجه داراله کچیر دوي زاویې کچیر دوي زاویې یو دبل مکملوي کچیر دوي زاویې یو دبل مکملوي نو د یو ساين د بل د کو ساين سره مساوي دی کو ساين د ساين سره مساوي دی ټانجنټ د کوټانجنټ سره مساوي دی کوټانجنټ د ټانجنټ سره سیکنت د کو سیکنت سره او کو سیکنت د سیکنت سره د هر دو زاویو نی مساوي یو واجب د مکمله والا مساوي یعنی مثال مشته کوی وای الفا جمع ټیټا 90 درجه دی یعنی معنی دوی یو د بل مکمله دي نو چې مکمله سولہ بس د الفا ساين د مکملای چټیټاده د غد کوساین سره مساوي ده کوساین بیا د ساين سره مساوي ده دوی دوخل ترمنس ټانجنټ د کوټانجنټ سره مساوي راځي او کوټانجنټ بیا د ټانجنټ سره مساوي راځي سیکنت د کوسیکنت سره سیکنت الفا د کوسیکنت سره Uh, csc میبعد لیکلوي کوسیکنټ ته تاثیر مساوي او کوسیکنټ ته تابع کوسیکنټ الفا د سیکنټ ته تاثیر مساوي ان کله چې دوه زاویې جمع کوو 90 درجه راکی د دوه زاویو توای مکمله په مکمله زاویو کې د یو ساين د بل د کوساین سره مساوي کوساین د ساين سره مساوي ټانجنټ د کوټانجنټ سره مساوي کوټانجنټ د ټینجنټ سره مساوی سیکانت د کوسیکنټ سره مساوی کوسیکنټ د سیکانت سره مساوی او همدارقم یو لبل سره مساوی د خودغه اړیکه یوازي د مکمله پرمحل صدقي یعنی هغه وخت صدقي چې دوی زاویه مکمله وي یو دبل دی ټوګوري د نه ډیر درجه زاویه مثلثاتی نسبتونه درکل شوي د یو 150 پیدا کی زاوال ګورم چې نه ډیر شاو یو 150 یو دبل مکمله دی او کنه ندیر شاو یو 52 درجه دا دواره جمع کوم په درجه ژر پویږي زهنی د فتنجه جمع کوي چې خپراډیان رااله څنګه معلومه چې دوی نوی دي کنه جمع یک څنګه معلوموي ک پراډیان دوی زاوی درکړي چې دا مکمل دي او کنه جمع یک چې پای پر دو ورکی کنه ورکی نه یو یو جمع کی لاس یا وسل دریو پینځه ته یا وسل ده نه او ندیر شاو یو پینځوسه مکمل دي نو کله چې دوی مکملې ذل کالیسن د یو پینزو ساين د چی شربات مسابېبي د نه دیرش د کو ساين سره کو ساين نه دیرش درجه او کو ساين نه دیرش په سوال کې درکړی دلتی لکلې څوده سپره شارې واویا یو واویا سپره شارې واویا یو واویا ان پدغه دوه چې یو د بل مکمله دي د یو نسبتونه معلوم دي د بل غوښتې خدودوی د نسبتو ترمن زاړي کښتون لري ساين د کو ساين سره برابر د 1.5 کو ساين مساوي د چیش سره دی د 1.5 د مکمله یعنی د نه هډیرش د ساين سره نو دا مساوي را دي ساين نه هډیرش ساين نه هډیرش په سوال کې راکړي 0.23 درنیوي 0.23 درنیوي ټانجنټ د 1.5 د چیش سره مساوي دی د یو پینزوس د مکمله یعنی نههجیش د کو ټانجنټ سره نو ځل کوم د کو ټانجنټ نههجیش او کو ټانجنټ نههجیش په سوال کې راکړي څو دی یو 0.23 پینز یو 0.23 پینز تاسو ته د نههجیش د نسبتو په لرولو سره د یو پینزوس نسبتونه پیدا کو کو سیکانت د یو پینزوس درجه څنګه پیدا کوم د مساوي دي د سیکانت نههجیش درجه سره سیکنټ نه دیارش په سوال کې را کړسوي دی یوو شعر دوا ته دا ګولې کوم یو شعر دوا اته کو سیکنټ کو سیکنټ یو پنځو ستَرَجه دابه مساويده په سیکنټ د نه دیارش درجه سیکنټ نه دیارش درجه په سوال کې را کړی شکه کو سیکنټ نه دیارش سیکینټي دامي تکرار درته ویلیکای مخکیمین کو سیکینټي او پنځوس کارور وندې وکای دا بیا تکرار لري نه د یو شارې دوه خیر وزبر اعظم سیکینټي او پنځوس پرته پیدا کم سیکینټي او پنځوس مسوی په چی شریږي کو سیکینټي د یو پنځوس مکمله یعنی یو پنځوس مکمل نه هدیږي تدارهږي کو سیکینټي نه هدیږي یو شارې پنځه تنه یو شارې پنځه اته نه بل کو ټانژانت پاتدی کو ټانجنټ یو پینزوس دا مصفه شې دی ټانجنټ د یو پینزوس مکمله چې د یو پینزوس مکمله نه هدیشته او ټانجنټ نه هدیرش په سوال کې لرو 0.8 atnwi 0.8 atia atnwi نو জানو ته دesian خلاصہ کوایسي چې بیا حبس کی د دوو مکمله زاویو ساين او کو ساين یو دبل سره مساوي دی ټانجنټ او کوټانجنټ یو د بل سره مساوي دي سیکنټ او کو سیکنټ یو د بل سره مساوي دي او دا خبره یوازې او یوازې څو وخت چې کله دوه زاویې یو دبل مکملي یعنی دا واځ په مکمله کېده مکمله څدول زاویو توي چې جمع یې 90 ورکی نو که تاسو تم یو زاویه د شل یو زاویه د شل درجه مکمله اڅو ته بده شی یو زاویه ماته یاد کړي چې د درسره جمع کې 90 ورکی نو ده شل مکمله او یاد مثال زه تاسو ته یو زاویه لاسترجه ده مکملات څوده ته به ماته دسیو زاویه یاده کې چې د لاس رجامه کې 90 ورکی نو تواي چې مکملای اتیاده مثال زه تر پنځلس درجه مکملات څوده ته به دسیو زاویه یاده کې چې جمع کې د پنځلس سره 90 ورکی زه مغه ز نسم زهنه پیدا کولای څوکم پروانه لري د 90 درجه څخه ورکل شوې زاویه منفي کې تو ورکل شوی دی منفی کړل د لاس څخه چې 15 15 د تم یو پور کړیو د اته اته چې ولرسي و نو 15 درجه د نې کوم زهنی نس وایلې بیا منفی کوي معمولا پر اډیان کې څوک بیا نس وایلې د تاسو ته مو د پایپر د پایپر 12 مکملت و ده تاسو د ذهنې نس پیدا کولای نو د پایپر پا 12 مکملت څنګه پیدا کوي د نوې څخه یعنی د پایپر 2 څخه پایپر 12 منفی کوي پایپر دولس چې مودنويته خمنفیکې هر زاویې چلاس تراله هغه د د مکملاله نو چې مکملاله اسوبیا ساين د کو ساين سره برابر دی کو ساين د ساين سره ټانجنټ د کو ټانجنټ سره برابر دی کو ټانجنټ د ټانجنټ سره سیکانت د کو سیکانت سره برابر دی کو سیکانت د سیکانت سره یو بل مثال هم لرو انداسي وفاده ده دو کوساین 15 درجه په صورت کې په مخراج کې درې ساين 15 پینزوس منفي کوساین 15 درجه ګوري 15 درجه او 15 پینز پینزوس دا داش زاویې نه دي چې موږ یې نسبتونه حفظ کړي یعنی د دوی نسبتونه زموږ نه ديسته نو چې نه دي مو زده په پا دې لپاره باید یو فرمول ولرو یو ټکنیک ولرو یو واړیک ولرو چې تروسه موږ یو زاويه مکمله تر منځ اړیکو زیاده مکم چې نوې ورکی کنه دا چې تاسو د جام کوي پرانه وې درې جوړکی شانه دا د وړي زاویه یو د بل مکمله دي نو زکوالې سم چې د 15 15 ساين زکوالې سم چې د 15 15 درجه ساين څنګه ولي کمه ساين 15 15 درجه زکوالې سم دا ولي کم کو ساين د 15 15 مکمله یعنی کسمه د دوی کیمتونه زداوی ما به د هر یو پرځه کیمتونه یښودلی وای بیا بمو ا د دې محاسبه کړي وای خو زموږ د دو دوی قيمتونه نه دي زداومول دلته په دې سوال کې مو د مکمل زاویو د اړیکو څخه ګټه پورته کړه شاو اوس نو ز په دې سوال کې څکار کو دوه کو ساين 15 درجه په مخراج کې لرو درې ساين 15 5 درجه درې ساين 15 5 درجه منفي کو ساين 15 درجه او ز څکار کوم په دې سوال کې صورت په خپل حالت پرېږدم صورت په خپل حالت پرېږدم په مخرج کې درې زری پخپله د ساين 15 پنز 15 پر ځای لیکم كوساين 15 او دا دوه یو بل سره برابر دي یعنی تاسو کولی شئ د ساين 15 15 پر ځای كوساين 15 ولیکئ منفي كوساين 15 بلم لرو اوس نو په صورت کې چی شې را لای په صورت کې خلورو دوه كوساين 15 او په مخراج کې چې شیلرو دریکو کوساین 15 منفي کوساین 15 دوه د اني کوساین 15 صورت او مخراج برابر را لېختصار کې د سوال اخرې جواب یو ښا دا اوس مشتاسي ده بل درس موضوعات چې د مکمله زاویو د د مکمل زاویو د نسبتونو ترمنځ اړیکی د مکمل زاویو د نسبتونو ترمنځ اړیکی په مسله ساتو کې ډیر زیات استعمال لري خو د یو کې تشاښي د هافسکي پیادوکي فالیتو مثالو باندې د کتاب حتمي کار وکي